دی سورہ سبا ہوئی ذکر دی کہ دا سبا ذکر راغل دے دا طول سورت انا مولی چی پنم دا سورہ سبا سر تسمیہ دا کل شعب پا اسم دا جس سر دا سلور دی شم سورت پا اعتبار دا جمعی دو کم شپیتم دے پا اعتبار دا نزولو سورہ لقمان نرستو نازل شوی دا سورہ لقمان چکم دے دی ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کہ مخ کی صورت کے مضمون دا رسالتو او دلتا مضمون دا توحید او توحید دا رسالت دوارا من اصول الدین پا خاتمی دا صورت کے بعضی صفات دا اللہ تعالیٰ او دا دی پا فاتحہ کے بعضی صفات دا اللہ تعالیٰ دی داغی خاتمہ دا دی فاتحہ دا سر برابر شو دا دی صورت موضوع تصفیت مسئلت المجازات و انکار المنکرین تصفیہ دا مسئلی دا مجازات او بیان دا انکار دا منکرینو دے دا مجازاتنا دا دیر منیر کو خلاصہ ان لم يصلح التعلق مع اللہ تعالی لخوف المجازات فالتعلق بغیر اللہ لا يفید للشفاعت کدی خدای سره تعلق ٹک نکو دا وجہ یرد مجازاتنا نو تعلق دا غیر اللہ سرا دا مفید دا شفاعت تا پارا نہ دے او بیان دا عجز دا آلہو دے او بیان دا عموم دا بیست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے او بیان دا باس بعد الموت بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی له ما فی السماوات و ما فی الارض ثنا دا اللہ لرا هغه الله چې دل جميع اشیاء پاسمانو پزمکو کې دي ملکن او خلقن او عبیدن وله الحمد فی الاخرت کې حمد دے واخر دعواهم ان الحمد للہ رب العالمین جنتیان بو محمد وای پا جنت کی الحکیم الخبیر اللہ صاحب دو حکمت دے خبردار دے دیکھ دا اللہ دا صفات جو کرے کہ مالک دما فی الارض دے او دے دل سنا دا پاخرت کے او صاحب دا حکمت او خبردار دے دا بیان دے حاتی دا علم دا اللہ دے یعلم معالج فی الارض عالم دے اللہ پچ داخلی کی پس مکہ کی مڑی وردن کی گی مکہ کی حشرات الارض ورن نوزی مکہ نباران لاشی ساز کی دن نوزی ماہن آج دین روزی وانزل من السماء کم راضی آسماننا کباران دے کگلائی دا کملائک دی اگر خیجی دیتا چا ملائک دی و او نیک اعمال دی اور رحیم الغفور اللہ رحم کا ان کے دے او غفور بخون کے دے وقال الذین کفروا دا دے انکار دا منکرین دے باس باز الموتنا و ایک کسان چی کافران دی لا تاتینا الساعہ نرازی منتا قیامت قل بلا و ربی تو اے دغا سندا چی نبا رازی بلکہ رازی با قسم میری پر ربانی لتأتینکم خام رئی بتا تو دا قیامت دا سے رب عالم الغیب کہ عالم دا پٹو دے لازم عنہ مسقال ذرتن نغائب کی لدنا اندازہ دیوی ذرین فی السماوات علا فی الارض نہ پاسمانو کیا نہ پزمک کے ولا اصغر من ذالکا نہ ورکوٹ لدینا ولا اکبر و نہ لوی لدینا الا فی کتاب مبین تا ثابت پر لوح محفوظ کی لیجزی الذین آمنوا لام دا عاقبت یور کے چا مومنان دی مل صالحہ مل کے صالحاتوں اولئک لهم مغفرت و رزق کریم دیدہ مغفرت تے اور رزق مکرم دے ولسعو فی آیاتنا اگر سائی کی پایتون زما کے معاجزینا دی عاجز گرن کے اللہ لرا اور فوت کی دن کی دا قدرت دے منگ دا خدای دا قرآن دا بفوت شو اولئک لهم عذاب رجزین علیم دیر پار عذاب دے دا اغی عذاب دردناکنا
وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ عالم دے پاکستانو باندی عالم دیا کسان چورکے علم الذي انزل الیک من ربک الحق کم منصفین اہل کتاب دی ای پدی عالمان دی کہ کم نشات تدربنا دا حق دے ویہدی الى صراط العزیز الحمید او ہدایت کی دا کتاب لارد صراط تا لارتا دا اغزات چغ عزیز دے او حمید دنو والذین کفروا دا انکار دا منکرینو دے دا باس پاز الموت نا وہی آگسان چی کافران دی هل ندلکم علی رجل یبیکم تا دا خبر در کو دلالت در کو پہ رجل بانی چی خبر در کی تاسو تا اذا مزقتم کل ممزقین چی کل تاسو پارا پارا شف کامل پارا کے ریزہ ریزہ شئے انکم لفی خلق جدید تاسو پا خلق جدید کیے پنوی پیدائش کی پہ دا در توئی افترا اللہ کذبن دا حمزد استفام دے حمزد ماضی حدف شو دے افترا اللہ کذبن ایا جو اللہ بانی دروغ ام بی جنہ کندہ باندی لیوانتوب دے بل لا یؤمن بالآخرتی فی العذاب والضلال البعید آکسان کی ایمان پا آخرت نروڑی دی ثابت تی پا عذاب او پا دلال بعید پا گمراہی لرک دا حقنا افلم یرما بین ایدیہم ایا نگوری آغت چا مخکل دین دی معروض من السماع والارض بر اسمان مخکم دے رستم دے یوخم دے بلخم دے زمکہ مخکم دا رستم دا دا اللہ پیدا کی دی خدای دانش کولے ان نشأ نخسف بهم الارض کہ ارادو لرو نو دیم دی ببوزو پزمکہ کے او نسخت علیہ کسفم من السمائی یا بوغر پہ یو ٹوٹا دا اسماننا ان فی ذالک لآیتا لکل عبد منیب بے مذکور کے علامہ دا ہر عبد دا پاچے کہ نابت الاللہ پکے خدای تراجی کے دن گئی کا نام دا دویم رکو شروع کی گی دا سورہ سبانا دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کے بیان دا منیبین عموماً اور دلتا بیان دے دا منیب خاص چاگہ داود علی نبینا علیہ السلام دے مخ کے بیان دا فریقینو اور عاقبت دا غیو دلتا بیان دا فریقینو دے اور دا عاقبت دا غی دے دا دی رکو خلاصہ ان کانو شاکرینا کہ داود و سلیمان علی نبینا علیہ السلام کانو فائزینا کدا خلق شکرستون کی شی کہ داود علیہ السلام سلیمان سام شکرستون کیوں پاخپل نعمتونو باندے دی بفائزین بھی کامیاب بئی و ان کانو غیر شاکرینا فلو محرمان کا قوم سبا اکا غیر شاکرینی دی پارما محرومیت بھی لکہ دا سبا قوم نعمتون ناشکریو کرا نو بس اللہ تے تربیتر کنو والتذکر بِعِلْمِ اللَّهِ بِمَا بَعْدَ الموت پندے دا حوادث دا اللہ بانی او پندے پا واقعات بعد الموت بانی والترغیب الى الشکر الترغیب دا شکر تا وان الجن لا يعلمون الغیبہ پیریان عالمان پا غیب ندی وان الشکور من العباد قلیل شکر گزار بندگان دیر کم دی کفران نعمت سبب زوال النعمت کفران دا نعمت سبب دا زوال دا نعمت تے لکہ شکر دا نعمت سبب دا ازدیاد دا نعمت تے او بیان دے ہاتی دا علم دا اللہ تعالی کہ دا خدا علم چے دے حاوی دے او محیط تنم وَلَقَدْ آتِنَا دَوْدَ مِنَّا فَضْلًا داود تاور کو فضل نبوت خلافت یا جبالو ویلو ما غرون تا اے غرونو او بی معہو راجی کیے گئے سرد دن پا تسبیح سر غرون پا تسبیح آواز رات والطیر او مارغان مارغان بو دے دل داود اسلام اعجازی آواز کنا وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ ما نرمکڑی و اسپن دا پلاس کے پشان دموم وا او زغری بیتی جوڑو لے کڑے بے اوبل کے ننستلے انعمل سابغاتن چے جوڑوا زغری پورا وقدر فی السرد اندازہ کو پودلو کے کڑے مناسب یوبل سر جوڑوا وعملو صالحا او عمل کوئے صالح انی بما تعملون بصیر حالت عمل کوئے تاسو او اللہ وی پیباری زبینائم فاجازیکم جزا بدرکم تو سلیمان صاحب ذکر کئی والسلیمان الریحہ مسلمان سلیمان صاحب پا ریح بعد غدو اشار وارو اشار سارنا غرمی پوری دیو میاش مزل غرمی نمادگر پوری دبلی میاش مزل پیورت کی دو میاش تو مزل دا کہو آئے کہ نہ پیلٹو نہ پکی پٹرولو نہ پکی پرزیوی بس بات تا حکمو کوئی پتیز دنو پتیز بتو
کبھی برو دروبتنو نبر بعد رفتی سحرگاہ و شام سریر سلیمان علیہ السلام سبب بیگ سلیم سام تخت آوا باننت با آخر ندیدی کے برباد رف خنق آن کے بعد دانشو دا درف آخر اغام لار حکومتم لار ختم شو او خوشحال آغا سوک دے چی دا دانش او دا داد دا عدل و دا انصاف سرا دے لار کنا بعد 30 سال این معما واضح شد بخاقانی کہ یک دم با خدا بودن بحض ملکی سلیمانی دیش کال محنت تپس خاقانی تدا خبر واضح شوا یو سات خدای سر راز کول دا د سلیمانی ملک نا سوان د حکومت نا دا بہتر دی آخو د دنیا حکومتو اگر چغ سر نبوت او خلافت دا هم ور سرون وَأَسَلْنَا لَوْ عَيْنَ الْقِطْرِ ماده د پار بیولی وا چینا د تانبے ومن الجن آب د تانبے پشانو بیدلا اوبو یلکول ته جتنو ومن الجن من يعمل بين يديه باذن ربه ام سیدل پار د پیران نا عمل به کوم مخ کله دنا په اذن رب سرا ويزم منهم عن امرنا سوق چې سرتابي وو کړه دین د امر زمنا نزق من على اسق عذاب د سعير په دنیا کې او ناری کروڑا وا چا به پور ته تختیدو په سر به را ټسو کته به راخ او دار الاخرت کې په عقبات یعملنا له ما شاء محارب او تماثيلا جوړول به د پاره ددو اچ اراده به وا د ابنیو مرتفعون تمحارب تماثيل تصویرونه هغه تصویر ماننو وجفان او کاسی کل جواب پشان د حیاز لولو کاسی وقدور الراسیات او کټوي ثابتي لولي دیګونه اعملوا آل داود شکرا او سموي اجمیر شریف کې دا سي دیګونه دي سلمان غلب کې راځي شپک شری پکې راځي اندر په باندې ورته کوزيږي پوه مطلب دنیا کې دا سي دیګونه شته نو اعملوا آل داود شکرا او آل داود السلام د شکر بما دي شکور دې لګ دې ما د مدګان نا شکر استون کی فلما قضينا عليها الموت امام قرق سے ما سامان وفات دل خدای پیران مان بیت المقدس جوړو ما کدما د وفات د خبر شي داشته کار بروان کی الله امساد نے تعالی مکا کال پر ولاړو پیران دومره مرعوبو داوی نه چې خوراک نه کی اسکاک نه کی چرتزینا دی مارے کار کو لګیاو کال پس تعمیر پوره شو دی ته پته د وفات لګی دا ما دلهم علی موته دناو دی ته پمرګ د باندې الا دابت الارض مگر غدابی دوینه ارچ کم دی دا جمع د اردو دا اردو چې کم دی غوینه ته وی دا زمکه معنا نه ده نو دا اضافت طعام دی خاص ده وینا غمسا خوړه بس سگزنه شولا تاکل من ساعتا چې خوړه امسا ده فلما خرجت الپریوت تبینت الجن عالمان شو پیران الله کان لم الغیب ما لبسوا فی العذاب المهین کمنګ پایو عالمان وې نو موږ بدرنګ نو تیر کړي عذاب مهین کولی موږ دا دومره تکلیف تیرو لقد کان لسبعین فی مسکنیم آیا تعویذ ورو پار د شهر سبا د اهل سبا په مسکند دوی کې علامه جنتان یعنی جنت او شمال دو باغونه کی طرف تا او کین طرف تا بلاره بچتل دی طرف باغونه جزماونه په سر به ټوکره کې خدا چې ته شمتالورا پر وته چې ته به لوچارا پر وتا چې ته به بلوي رپته چې بلګي ته ټوکره بډا کوا دیو بل ته تحفه وا اده خوراک ضرورت په کوم نو غرمې له به یو کلته رسید شپې له به بل کلته رسید دا په کوم نو زې په ځای باندې وی کلیو الله فرمایي وقلنا ما دي تویلو کلوا من رزق ربکم خدای رزق رب ساتنا واشکروا له شکر الله په دې نعمتونو بلدتن طیبتن ورب غفور دا کله پاک سپګي پکې نوې مونږړي پکې نوې بل شي پکې نو ماشي پکې نو ورب غفور او رب بخون کې فاعرضوا دی ارادو کو او دی ویل چې ربنا بعد بین اسفانا خدای سفرنا الله وګد کې چې نارا مانده پکې معلوم شي او چې دینو د وګد سفرونو سوال وکړه فاعرض ارادو کو فارسلنا عليهم سيل العارمي الته وبندو هغه چې دې ډیمو هغه نه چاپیره دیوالو بندو هغه بند کې منګکان پیدا شو
سوړې پکې وکړلې بس دادی والا پیشوګانو لګل ادا سے بنګکانو چې هغه پیشوګان ته نوم یریدل غټو بس هغه کامیاب نشلو بس بند را خلاص چې ډیم را خلاص شي دا اوس دغه ډیم چې دی توربېلې ډیم دا چې را خلاص یا ټول منګه په خله کیو دا خوا کې کلی زیاده دا شاه منصور دی ډاګای دا ټول په خله کی دا څوک بیا بندول شي دغه سیلاب په دی باندې را خلاص شو را پری خودما په دی باندې سیلاب د غبن وبدلناهم بجنتهم باندې په دو باغونو سره جنتین دو باغونه زواتی اکل خمتن چې دا صاحبان د خوراکونو پیکو دا مرکبن خطو و اصل او غزونا و شی من صد قلیل او یو شی د بیرون لګ دا معمولی ټغره کرکړی دا غزان دا ورته پاتې شو دا سو دا د الله د نعمت ناشکری وکړه او بس تفرق ایدی سبا لا خوار وار شو تر به تر شو ذالک جزایناهم بما کفروا جزاء کما اج دی کفر کو وهل نجازي الا الكفور جزاء کو مگر ناشو هل نجازي الجزاء المخصوصه الا الكفور وجعلنا بينهم بين القرى باركنا فيها قرى ظاهره غرذول ما بيني کو داغه کلو کې چې برکت ما پکې کړو قرى ظاهره مل کې کلیو تر لری شام پورې وقدنا فيها السير ما انداز کو بدی کې سیر سیرو فی علیه ایام امنین سیر کو پدی کې د شپو ا درودو په امن هیڅ خطر نه د ورځې نه د شپې فقالوا ندی سوال ربنا اعظم ربا باید بین اسفارنا لما بین سفرون زمون کې چې نه رومانده معلوم شي وظلموا انفسهم ظلم کو خدانو بانی فجعلنا احادیث موږ حدیث د پاره د خلقو ومزقناهم كل ممزق دی می پارک په کامل پارکولو سره ان فی ذلک آیات لکل صبار شکور بقبد مذکور کی علامات اللہ دا قدرت دار صبر کونکو شکر گزار دا پارا ولا صدق علیم ابلیس ظنه تاکید سره رښتینی کړو ابلیس په ګمان هغه ویلا اکثر مشاکرین اکثر به شکر گزار نه موي عدد ګمان دي اشتاش فتبعوا هدي دا تابعداري وکړه الا فريق من المؤمنين مگر فرقه من الا عبادك من المخلصين هغه استثناء کړي ونه ما کان علیهم من سلطان نو دی شیطان لر پدی باندې سغلبا چې دی مجبور کړو لیکن الا لنعلم لیکن دا تفریق د دې پمنځ کې راغې یو فرقه مؤمنان شو ای تابعداریونه کلا او بل فرقه کافران شو فعلنا ذالک من دا کارو کو لنعلم چې جدا کو من یؤمن بالآخرتی چې ایمان په آخرت وروړي ممن هو منافع دا چې دی آخرت نه پشکی چې د دې زميد راشي علم انفعالی مراد دی وربک علی کل شیء حفیظ رب تا پارسی باندې حفیظ دی ساتون کې دینو دا درېمر کو شروع کیږي درېمر کو شروع کیږي د سوره سبانه د دې رکو ما قبل سره دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان المنکرین و بیان جزائهم التا بیان دا منکرینو او بیان دا جزا دا غیو و بیان کفران النعمتیں او بیان دا ناشکرہ دا نعمتو من عاقبتی و بیان عاقبت دا ناشکرہو دلتا هم بیان دا منکرینو و التوبیخ لهم او دا منکرین پارا بیان دا توبیخ دا زورن نکل دا دیرو کو خلاصہ إلا مثل التعلق مع الله تعالى لخوف المجازات تعلق د غیر الله دا مفید نه دی لکه دی کوم زعم کوي او بیان د عموم د بعثت نبی علیہ السلام دی د حضور د بعثت عموم دام ذکر کوي و تذکر ما بعد الموت او تذکیر په واقعاتو چې راتون کې دی پس مرګ نام قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله تو ابل تاسو اگر معبودان باطل تاسو زعم کو چې دا معبودان دي ما سوا د الله نه ليشفعوا بزعمكم چې تاسو شفاعت وکي لا يملكون مثقال ذره في السماوات ولا في الارض دی مالکان نه دي د اندازې دیوی ذره پاسمنو کې نه پزمکو کې معلوم فيهما من شرکن نه پاسمنو پزمکو کې څه شرکت
وما له منهم من ظهیر نبوی د پاره د الله د دین سو کې امداد کوونکې چې خدای سره بدی کې معاونت وکي. ولا تنفع الشفاعة عنده نو شفاعت پنځ د زبانی الا لمن اذن له الرحمن چاته اجازت رحمان کړي پیغمبران دي صدیقین دي ملائک دي هغه به شفاعت کوي. حتى اذا فزع عن قلوبهم تدې چې لري شهابت درونو د دینا قالوا وای بعض ہوتا استبشارا ماذا قال ربكم رب سوئل قالوا الحق دیوتیش قال الله الحق الله حق وی د شفاعت اجازت ملاو شو. والعلی الکبیر الله صاحب د علو دے صاحب د کبریا دے. قل تورته وایا مَيَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ سوک دے خوری دا اسمان پا باران ادزمکی نا پا نبات. قل اللہ تو تے اللہ یرزقکم خدای رزق ورکی. وَإِنَّا مُنْغَاو یاکم یا تاسو لہدن پا ہدایتو او فی دا پا گمراہ سرگند کیو دا تائینونکو دکم تلطف دے درمی دا دوی سرگند. قل لا تسألونا تو سوال نشی کولے ستاسون عما اجرمنا کہ من جرم کڑی ولا نسأل عما کنتم تعملون سوان زمون ناغت تاسو عمل کوئے دار چا خپل عمل لینو. قل یجمع بیننا ربنا تو جمع وکی پمابین زمون کے رب زمونگا ثم یفتح بیننا بیا حکم کی پمابین زمون کے بالحق پا حق سرا. والفتاح العلیم اللہ دیر حکم کا ان کے دے اور عالم دے پاہوال خلق بانی. قل تورتو آیا ارونی الذین الحقتم بی شرکاء او خیمات تازم الحقی اللہ سرا سو خی شرکاء اغشت دے وسو کلا منج دے خبر نادہ خدای شرکاء نو بل هو اللہ العزیز الحکیم بلکہ اللہ صاحب دے عزت دے او حکیم دے صاحب دے حکمت دے. دا بیان دا بعثت دا عموم دا بعثت نبی علیہ السلام دے. ما ارسلناک الا کافتا للناس ندلے گلے ما تعلم خلق دا پار جميعا دا کافتن حال دے دا ناس سپارا او حال اہمیت پوجا مقدم شوے دے. بشیرم و نذیرہ دے خوشحبور کون کے دے او نذیر دے یرون کے دے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون اکثر دا خلقوں نا پوئی گنا. ویقولون اوئی دا دائی نا پوئی دا متا هذا الوعدو کلبی دا وعدہ دا قیامت ان کنتم صادقین کتا سرشتی نہیں ہے. قل تبرتو آیا لکم میعاد یوم لا تستاخرون عنہ ساعتن تا پارا میعاد دے دیور دے نبر سکے نیو ساعت تنین دا پارا تقلیل دے ولا تستقدمون اور نماخی کے دے یو ساعت نو. دا پینزم رکو شروع کی گی دا سورہ سبانا دا دیرو کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت سلورم نا سلورم رکو شروع کی گی دا سورہ سبانا دا دی ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے مخ کے بیان دا منکرینو دلتوم بیان دا منکرینو دا قرآن نا او بیان دا براعت دا مطبوعینو دے مدلینو او دا تابین الدوالینو او دا مکالمہ پا ما بین دی کی او چدینو اغا اسرار دا ندامت دا منکرینو او دا دی دا رؤساو یہ وقت بدائی ندامت بدی پٹ ساتی آخر مجبور ہو چی بیا بے اخکار کی ترکمی بے پٹ ساتی. دا دیرو کو خلاصہ بیان المجادلت بین المدلین والدوالین بیان دا مجادلے دے پما بین دا گمراہ کون کو دا گمراہ شو کے والتذکیر بما بعد الموت اور تذکیر پما بعد الموت سرام و بیان غرور متمویلین باموالہم اور بیان دا غرور دا متمویلین دے پا اموال اخپلو سرا دی پخپل مال بانی غاوی رئی کنا. ذکر صلی اللہ فرمائی وقال الذین کفروا ویا کسان چی کافران دی لن نؤمن بهذا القرآن ہرگز ایمان پا دی قرآن نروڑو ولا بالذی بینات دین مخی نامخری کتابو نمنو ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم فشرط یہ کتوینی چکل ظالمان ادرو لشی پنیز درب بانی نو یرج بعض ملا بعض القول راجی کئی با
باندې بعضو ته وینا دا يرجعو دا درجه متعدینه ده د رجوع لازمین نه ده القول لك مفعول به ده نو لرأيت امرا عجيبا لرأيت امرا فزيعا كان يقول صدفو دا دیا مجادله ده ویا کسان چې دای کندور غنل شي چې تابعین دي للذین استكبروا حتى چې متکبرین دي چې متبوعین دي لولا انتم لكنا مؤمنین کچې تاسو نه وای نو موږ بیا مؤمنانو تاسو موږ منه کړو د ایمان نه قال الذين استكبروا هغه کسان چې متکبرین دي لسدوا چې ضعیف غنل شي چې تابعین دي نحن صددناكم عن الهدى بعد جاءكم ما من کړ موږ من ته د هدایت نه چې خلایت ولې تاسو په هدایت خو نه وای بل کنتم مجرمین تاسو دواره مجرمان وای نو تاسو په فطرت کې چې دا جرمونه وقال الذين استضعفوا الذين استكبروا با کسان چې کمزوري ګڼل شي اته چې مستكبرین دي بل مکر الليل والنهار استامروننا بلکې مکر ساتو پشپاو پرد کې کله به تم امر کو دې مونږ گمراه کړو ان نکفر بالله چونګور تاسو تبلیغ بد د گمراهۍ بکونو ونجعل له اندادا او الله شریکان واشرنا ندامتا پټي بدا دوړه فریقین په یو وخت ندامت لما راوا العذاب چکل عذاب ویني بیا به احکار کینو وجعلنا الاغلال ورما اسنذرونا پیاناخ الذين كفروا اګځن چې کافران دي هل يجزون الا ما كانوا يعملون ذالک جزاء هغه چې دې کوم عمل کو د خپل عمل جزاء ملاويږي مارتنا فی ختم من نذیرین ندی لګل ما په قريه کې یو نذیر رون کې الا قال مترفوها ویلی متنعمون ددی چې کوم مالدار خلقو او صاحبان ثروتو بما ان ارسلتم به کافرون من پای تاسو به لګي کافرانو وقالو دی په خپل مال غاویرو نحن اکثر اموالا و اولادا من زیات یو د جهاد د مالونو او د اولادنا علی سی بولی دی بلوت الناس قرنا بعد قرن فلم ار مثل مختال بمالی یو زما بیان می اوز میلا د مال الله خیال ور می بیان مونت پهلم غرور راضی په جمال لادی په کمال لادی په مال لادی او د مال الله خیال ور دا ما اونلی د کنه مجدد سے بولی دی هنی ان لارباب النعیم نعیمها وللعاشق المسکین ما يتجرعو مبارک دیوی مالدارانو ته مالداری خپلا عاشق مسکین آیت تجرعو چې دې ګټ ګټ کوي د عشق او د شوق هغه تارخه ګټونه دا کوي کنه مبارک منعموں کو مال و دولت مبارک عاشقوں کو درد الفت مالداران ته مال مبارک عاشقان ته درد الفت دا مبارک مان معذبین نه منګه عذاب ور کړی شي قل ربي يستر لمن يشاء رب زما فرقه غبطه چې اراده وشي امتحانا اندازه کی ابتلاءا دانا علامه د مقبولیت ته د مردودیت ته چې مال ډیر شي دا ګل مقبولیت ته چې مال کم د علامه د مردودیت ته نه دا یو نه ده کنه ولکن اکثر الناس یعملون اکثر خلق پویږي نه دا علامه د مقبولیت ته کنه دا پینځمرو کو شروع کیږي د سوره سبا نه د دې رکو ما قبل سره د عربت مناسبت ته کان فی ما قبل غرور متمولین باموالهم واولادهم غرور د متمولین او په مالونو سره او په اولاد سره وها هنا رد قولهم دل ترد قول د دې بان کثرت الاموال والاولاد ليست ذریعه الى التقرب الى الله دا ډیرواله د مال ډیرواله د اولاد دا ذریعہ تقرب الله تعالی دا بتا الله بالایمان والعمل الصالح دا تقرب الله تعالی دا په ایمان راضی په عمل صالح برازی دا نه په مال دې نه په نسب دې شرافت الانسان بالعلم والادب لا بالمال والنسب د انسان شرافت په علم او په ادب دې نه په مال دې او نه په نسب دې کنه حسن ج بصره بلال اصحاب صہیب بدروم زخاک مخ ابو جہل ان جب العجبیس حسن صاحب د بصره سمره له بزرگ دے بلال صاحب د حبش سمره دي شنه عاشق او چې کم دینو دا دغه صہیب صاحب د رومو
سمره شین عاشقو زخاک مکه ابو جهل انجب العجبیز د مکی ما د خون ابو جهل پیدا قریشیو د حضور قریبی رشتہ دارو دا کوم مقام دی کوم مقام دی دا سمره د تعجب چې کوم نه دا خبره ده ان المدل والضال ما زعموا معبوديهم في زعمهم من شفاعتهم مدل او ضال چې کوم دی زعم کو د معبودینو د شفاعت په خپل ګمان کې پای داغه نسوجو فاظهار البراءه منهم على عكس متمناهم د دې معبودینو به د عابدین نه اظهار د براءتی عکس د متمنا د دی باندې والتذکر ما بعد الموت پند پاو چې پس مرګ راتونګي ورد انکار من الرسالت او رد انکار د دې د رسالت نه المنکرین ليس معهم دلیل عقلی ولا نقلی د منکرین په سره هیڅ دلیل نشته نه نقلی او نه عقلی بل هم فی التقلید الباطل دی په باطل تقلید کې چې بس مشران مفدی منتدی اغا که غلط دوم دی منی بس نو وما اموالکم ندی مال استاسو ولا اولادکم نه اولاد استاسو باللتی تقربکم عندنا زلفا پاغه طریقه پاغه خصلت چې نزدیکی تاسو لرا پنځ زما باندې پنځ دی کولو سره پدې نه نږدې کېږي الا سمن خطا دا لكن من آمنا وهم في الغرفات آمنون دی با خپل بالا خانو کې با امن بئی دا داغه بالمقابل ذکر کی والذین یسعون فی آیاتنا اگه سان چې سای کې پیتون زما کې په نقصان سره معجزینا دی اندازه کون کی مقدرین عجزنا زنگ د عجز فرض کون کی اولئک فی العذاب محضرون دا کسان با پا عذاب کی حاضر کری شوئی قل ان ربی رب ستر لمن یشاو و یقدر له بے شک رب زما اچھا ارادو چیز فراق کولو دا علامت مقبولیت ندا او اندازه کی چا اندازه کولو دا علامت مردودیت ندا ما انفقت من شئن اگر چتا تو خر کے دس شینا پلار دا اللہ کے فوی خلیفہو اللہ دا دی خلیفہ ورکی یوتی عوضہو عوض بطال در کی وخیر رازقین اللہ غورا رزق ورکونکو نہ دے مقدرین نہ دے کلا مور پلار تو ہم نسبت کی گی مولود له علم له رزق ہونا دام رازق مجازی دے ویوم یحشرهم جميعا یاد کچ جمع کی اللہ دا ټول عابدین معبودین ثم یقول للملائکه بیاوی ملائکو تا اهؤلاء یاکم کانوا یعبدون ایا دا کسان چې خاص تاسو عبادت کو قالوا سبحانك پاکتا اے اللہ انتو لنا تدمون ولی من دون ما سوال دینا بل کانو یعبدون الجنان دی عبادت دی جنو کو دی پیرانو کو یطیعون الجن فی عبادت الاوثان اکثرهم بهم مؤمن اکثر پریبانی تصدیق لرون کیوں فالیوم لا یملک بعضکم لبعض نفعا ولا ضرا نن بنی مالک بعض استاتو د بعض د پارا نه د نفع او نه د ضرر ونقول للذین ظلموا وباکسان چې ظالمان دي ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون اوسکه تاسو عذاب د اورغا چې تاسو تکذیب کو چې تاسو لا جنت ولا نار نه جنت نه دوزخ اندوانو تببلانو بویل جنت منت نہیں ہے بخچا مخچا ہے دوزخ موزخ نہیں ہے دب کا شب کا ہے دا به ہوتا نصیحت به ورته کو اوس دا اور د چې دا دب کا شب کا دا کور دی و اذا تتلى عليهم آیاتنا اور پر آیتونه زمون بینات واضحات قالوا دی وای ما هذا الا رجل نددا پیغمبر مگر رجل دی رد ان شدکم ما کان عبد اباکم اراده لري چې منه کی تعالی هغه چې عبادت کو ساسو پلرونو دا تقلید باطل شو وقالوا اوای دی ما ذا الا افکم مفترا من مردا درودی ځان جوړ شوی دی وقال الذين كفروا للحق وای کسان چې کافران دي حق د پاره لما کله دي حق راشي ان هذا الا سحر مبين مدا سم کله ورته دا باطل دی کله دا مفترا دی کله سحر مبین دی وما اتیناهم من کتب
ندی ورکړي ما دي ته کتابونه دي داغې نه وایي یدرسونها چې داغې درس کوي ما ارسلنا الیهم قبلک من نذیرین نه دی لېږلی ما دوی ته پخوا تانه یرون کې ته په نومره پیغمبر دی عربو کې راغلی وکذب الذین من قبلهم هغه کسان چې پخوا لې تکذیب کړی دی وما بلغوا معشار ما آتیناهم ندی سیدلی د اهل مکه عشر دات چې مې تور کوي دا د لسمې سي ته هم نه رسي نه په مالدارۍ کې نه په نفرۍ کې نه په قداورۍ کې نه په طاقت کې فکذبوا رسلی ای تکذیب کو د ما د پیغمبرانو نو سچل مې کو فاهلکناهم هلاک مې کړل نو فکیف کان نکیر څنګه انکار دما واقع موقعه په خپل ځای باندې واقع وکړ دا شپږم رکوع شروع کیږي د سوره سبا نه د دې رکوع مخکې سره د ربط مناسبت ته کله ما قبل انکار منکرین عن الحق مخکې انکار د منکرینو د حق نه او نه بیان الواضح لهم دل تواد دویتا او بیان د غالبیت ته حق دی او په باطل باندې چې باطل چې دی هغه مغلوب دی او حق چې کوم دی دا غالب دی نو د دې رکوع خلاصہ اللہ فرمائی نبی تا قل للمنکرین فی بیان یوم المجازات لیس لی غرض ذاتیون داده چې د مجازات ورځ بیانوما قیامت در ته بیانوما جنت دوزخ در ته بیانوما دی کې زما ذاتی غرض نشتا بیان اسألکم اجرا چې زس تعلق تانه پدې د اجر ان اجر الا لله تعالی اجر زما الله تعالی باندې او بیان د غالبیت ته حق دی ادم مغلوبیت د باطل له او تذکیر بما بعد الموت او تذکیر بما بعد الموت بیان احاطه د علم باری تعالی له او تذکیر بایام الله د الله په حوادثو تعقوبات باندې پنور کول دي قل انما انا اعذکم بواحده نو وعدکم تا ته په یو خصلت په یو خبره هغه دار ان تقوم لله مسنا او د خدای ته دوا او فرادا ځان ځان جمع شای سوچو کئے و جرگا کی سوچو کئے زان لا سوچو کئے ثم تتفکرو بیا تاسو فکر کئے ما بشا من جنہ نا صاحبان لیونتوب ابن کلدا چاویلو بے سامان لیونتوب دے دیراغ وزا علاج کم ستا زا علاج کما طبیب ما اللہ طبیب اللہ دے بیاوی زما علاجو مورا چاسا کلمات تدھرویل او دا ان نحمدو ونستعینو ونستغفرو من وتوکل علیہ ومن شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من الفلا مضل ومن الفلا هادی له الله لا اله الا لا شريك له ان محمد عبد ورسوله تدای ورته ویل وی لقد بلغتنا عسل تاسد دریاب ډونګوالی تو رسیدې لا خو زبی مارم راکلات چې بیا دنو کو دا نه دی ونو خبر دي نه د شاعرانو دي نه د ساحرانو دي نه د کاهنانو دي راغله د حضور علاج لو په خپل علاج شنو نه د مگر دا نذیر د دار مخک د عذاب شدید نه قل ما سالتم من اجر تانا سوال د عزت کوم تاسو رغمی صبرانه غواړي فولکم کاغسینو الوستاسو شو ان الا علی الله اجر ما په الله باندې وعلى كل شيء شهید هر څه باندې حاضر او ناظر دي او رب یقسم بالحق تو رب زما او غاد وردول کی په حق سره په باطل باندې یغلب الحق على الباطل علام الغیوب دیر عالم د کل مغیبات دی قل جاء الحق راغ حق چا توحید دی او نه ظاهری باطل کی شرک دی ما یعید او نه دوباره کی قل ان دللتو تو کجر بالفرد زب دلال باندې لکتات چوایا فانما دل علی نفسی زبا دلال زما په خپل نفس دی پتا څه سغم دی و ان اهتدیتو او کما هدلو فما یوحى الی ما توحی کول شي یوحی الی ربی چې مات کی رب زما انه سمیع قریب الله یریدون کده او قریب د علما او قدرتن کنا ولو تیز فزعو بشرکتو نکلی په hebat شي فلا فوت نبا فوت کې دل لا د قدرتنا او مکان قریب اند مکان قریبنا اثر تحت اقدامهم او چا قبور دي په قبر کې ونی شي نو لرأيت امرا فزيعا تبوي امر فزيع ليت امرا عجيبا لو ناشنا بربويني وقالوا وايدي آمنا به من ایمان راوړو په دې باندې چې دا قیامت حق دی
وانا لهم التناوش کم دې تناول او رد من مکان بعید مکان لرنا اخو آخرت ته د منلو ځای چې هغه دنیا وا او محل ایمان هغه دنیا او دنیا کې د ایمان نه راوړي وقد کفروا به من قبل دی کفر کون په دې قیام د سات باندې په خوا مخ کې لدینا ويقذفون بالغیب یشترکو په غیب سره غیبانه خبرې کولې نالیدلی من مکان بعید د مکان لرینا چې هغه آخرت ته هغه دی ډیر بعید غاڼه او الهیات هیات لما توعدون پت مرګ جون نشتا وحیل بینهم حیل ما بین دی کو ما اشتهون هغه چې دی کوم اشتها لرلا دیګ مې کې بحای الله شي د دې اشتها خدا وا چې جنت ته قدار منګیو دا بوتان مزم عبادت کوي دا خدای ته نږدې کوي هغه ټول ختم شو کما فی به شاهم دا کادی نو امثال سره شو هغه په دې تمو من قبل په خالدینا انهم كانوا فی شک مریب بشک دی په شک داسې شک چې واقع کوونکو پریبت په اضطراب او په پریشانی دې ته سورہ فاطر وایي سر کې د فاطر کلمه ذکر دا نو ټول سورۃ انعام چې په نوم د سورہ فاطر سره دا سورۃ 15 سورۃ ته په اعتبار د جمع او 3 ختم له په اعتبار د نزول سورہ فرقان ندی رستو نازل شوه دی د دې صورت ما قبل سره د ربط مناسبت ته چې مخکې په فاتحه دا صورت کې بیان د حمد د الله هو او التوم بیان د حمد دی التوم د بعض صفات بیانو دلتوم د بعض صفات بیان دی باقی توحید اور رسالت او معاد دا خو مسائل مشترکه دي د دې صورت موضوع قبل المجازات ضرورت التبلیغ و ضرورت التنبیه په خاد مجازات نا ضرورت پر تنبیه او ضرورت پر تبلیغ وذالک بارسال الرسل و انزال الكتب دا تنبیه چې راځي دا تبلیغ چې راځي دا په ارسال د رسول راځي او په انزال د کتب راځي لئلا یقولوا چې دې سبا اونوي ما جانا من بشیر ولا نذیر مونږ ته نه بشیر راغلو او نه راته نذیر راغلو فقد جاءهم بشیر و نذیر دې ته بشیر راغې او دې ته نذیر راغې بس قطع عذر د دې حالنا دغه منیرو کو خلاصہ لا خالق سوى الله تعالی بغیر د الله نه بل څوک خالق نشته کدا اعراض دي که جواهر دي د ټولو خالق الله تعالی خلق ما تعملون وعد العذاب حق او وعده وعید عذاب دا حق ده فإن كنتم تريدون الإصلاح والنجاة من العذاب فأصلحوا بالتعليم الذي حصل بعث الملائكة کچرتا سو اراده د اصلاح لرای او د نجات د عذاب الهینا نو تاسو اصلاح د خپل عملو کوي پاغه تعلیم چې حاصل بواسطه د ملائکو سره چا تعلیم د قران پاک واعملوا بمقتضاه عملو کوي په مقتضا د دی باندې اصلاح والفلاح والنجات فی ذالک که اصلاح دا او که فلاح دا او که نجات ته اپ دی کې بل بیان د دلائل د توحید دی وان الغرور بالدنیا لا يفيد په دنیا غرور چي دی دا فائدہ نه ور کوي عاقبت الزوال عاقبت د دې دنیا زوال دی و تذکر ما بعد الموت او تذکیر دې به ما بعد الموت او بآلاء الله و بیان عداوت الشیطان او بیان د عداوت شیطان دی چې شیطان دمو قدیمی دا دشمن دی بسم الله الرحمن الرحیم الحمدللہ فاطر السماوات والارض ثنا د الله لرا چې پیدا کون اسمانونو کو د به نمونه جائل الملائکه رسلا اولی اجنحه گردون کے پیدا کون کے ملائکو او رسولان او قاصدان اولی اجنحه داس ملائک کے صاحبان د وزرو دی مسنا دودوا ثلاثه درې رباع سلور یزید فی الخلق ما یشاء زیاتی کی پہل کے رادیو شی جیسا ہم د پارش پک سو وزرو او فوق د اسمان کنارے بند کړي و زیادت المفسرین حسن صوت تومي
इन अल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, अल्लाह परवान कादिर दे। मा यफ्तहिल्लाहु लिन्नासि मिन रहमतिन, अगर च प्राण जी अल्लाह खल्क़ द पारा द रहमतना, फला मुमसिक लहा, दी द पारा इशारा उनकी निश्ता, और मा युमसिक, और च कम बन की, फला मुरसिल, और द पारा पर खुद उनकी निश्ता, मिन बादी पस्ता अल्लाह ना, वल अजीजुल हकीम, अल्लाह साहिब द इज्जत और द हिकमत दे। या अय्युहन नास उज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम, ए खल्क़ो याद कह नेमत द अल्लाह पता सुबानी, बेन तशकुरूहा, कि तासु दी शुक्रिया अदा करें। हाल मिन खालिकिन गैरुल्लाह यरज़ुक़कुम मिनस समाई, अया सदे खालिक गैर द अल्लाह ना, ता दरिक दर आसमान ना वल अर्द दज़मकिना, बल्कि निश्ता ला इलाहा इल्ला हु, ने क़बा गैर द अल्लाह ना बलसुक, फअन्ना तुफ़कून, कम तर अड़ोरी शेद हक़ना, वो युकज़्ज़िबू का तसल्ली की नबी सामता, एक था तकज़ीबू की, न फला तहज़न मखा पकेगा, फ़क़त कुज़्ज़िब रसूलुम मिन क़ब्लिक, तकज़ीब शेद रसूल पख्वास्ताना, फसबरू अला ज़ालिका, अल्लाह दे पे सबर करी दी, तेम पे सबर का, फ़न्तक़मल्लाहु मिनल मुकज़्ज़िबीन, अल्लाह द मुंतक़िमीन द मुकज़्ज़िबीन द इंतक़ाम गस्ते, फ़स्बिर फ़लक बिउस्वतुन, अल्लाह बस्ताद पार में इंतक़ाम दीने वागली, फ़क़द अबदर के पनूर ग़ज़वातों के वाय गस्ते तिनन। वइलल्लाहि तुरजउल उमूर, अल्लाह तुबल कुल उमूर। या अय्युहन नासु, ए खल्क़ो, इन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन, वअद अल्लाह हक़ अदा, फला तग़ुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया, ता धोखा नजर ने की हयात दुनिया, वला यग़ुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गरूर, धोखा ने की अल्लाह बाने शैतान गरूर, क्या धोखा वर्क उनके धोखा मार दे करना। इन्न शैतान लकुम अदुव्वुन फत्तखिज़ू अदुव्वा, शैतान स्ताद पर दुश्मन दे, ताज़िब दुश्मन उन्हीं से, और देख पल डला बली, इन्नमा हिज़्बुहु लियकूनु मिन अस्हाबिस सईर, दे बली डला खपला साहिबान जहन्नम ना जान मरगरी पैदा की। अल्लज़ीना कफरू, आकसान च कुफरी करे दे, लहुम अज़ाबुन शदीद, दिल अज़ाब दे सख्त, दा वईद च, व अमनु दा वादत सवाब दा, जो मोमिनान दे अमल के सालिहातों, लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर, दी द पारा मग़फ़िरत ते और अजर कबीर दे लोए अजर दे करना। दा देमर को शुरू की द सूरह फातिर ना, द दीरो को माकबल सरा दारबत मुनासबत थे, चमक के बयान द अदावत त शैतानों और गरूरियत द शैतानों, और दिल त तफसील द दगी गरूरियत और द अदावत थे। बेन युज़ैनुल अमल सय्या व यसीउल अमल सालिहा, खा अमल सड़ी त बद कार की और बद अमल तक खाइस्ता कार की, दादा कार दे करना। अददी दासी मिसाल दे, कमन आत सम फि सकर, लका जहर के बगुड़ा के वर की ज़ाहिर कारी खा गुड़ा दा ख्वगदा मेज के अंदरून के जहर दी, द शैतान हम दगा कार दे। ददीरू को खुलासा, कमान अल बहर अल फुरात अल अज़बा वल मालिह अल उजाज ला यस्तवियानी, लका बहर फुरात अज़ब खालिस खूब दरियाब और खालिस नमकीन दरियाब दोनों बराबर न दी। वकन मुस्तफीदीन वल मुरीदीन ला यस्तवियान, मुस्तफीदीन द कुरान ना और मुरीदीन द कुरान ना दाम बराबर न दी, ददी में इसके में इस्तेवा निश्त दिन। वह तस्लीतुल नबी अलैहि सलाम, तस्लील नबी अलैहि सलाम ता, और बयान द दलाइल तौहीद दे और बयान द दलाइल द बास बादल मौत दे। वह अन्नल हिदायत वल इदलाल फी क़ब्ज़तिल्लाह ताला, का हिदायत मूसला और कदा इदलाल दे दा एजाद दे का इसलाल दे दा पर कब्जा अल्लाह के दे। वह तज़कीरु बे मामाद अल मौत दा बल चिकम दे दा, व इन मकरहुम यनक़तिउ, मकर द माकिरीन बक़तशी खत्म बशी, और अल्लाह आलिम दे और पकुल मग़िबातो पकुलियातो प जुज़ियातो, और दायताद उमर और तनक़ीस द उमर दादा अल्लाह पर कब्ज़े कुदरत के दे, चाला उमर डीर वर की चाला कम वर की, द चा उमर डीरी सुख मुहम्मरी असोक की कम देनो आगा कम उमर भी नो, दा टोल अल्लाह पर कब्ज़े कुदरत की दिनो। अफंद सू आमली ही आसुक दे बद अमल दे दो फरो देवीनी खाइस्ता कमल ले सकज़ालिका, आप शान दे के देशी दासी ने भी न बराबर न दी। फ़इन्न अल्लाह यदुल्लु मन यशा, बेर के इरादे उची दे गुमराह कौलो, यदि मैं हिदायत कहती हूँ आज के इरादे जो द हिदायत कौलो। फला तज़म नफ्सुक अलैहिम हसरातिन,
لار دینی شي نفس تا په دی باندې بوج دینی نفس تا په دی باندې حسراتن افسوسونه معنا ستا دا نفس دلال نشي معنا لا تهلك نفسك ان الله علیم بما يصنعون بشکا الله تعالی عالم دې پاغه باندې چې دې سکی نو دې باندې افسوس کم دې دادی باندې مکوا لګیا به دي کمنیو به منی کني منی ندی منی نو والله الارسل الرياح ایت لګلی بادونه او مبشرات فتثير صحابا بارنګ اخته کی وریاز فسقنا الى بلد ميت پس داو شروع مونږ یو ځمکه مړې تا فاحينا به الارض جمدې کوم په دیو بو سرا ازمکا بعد موت پس مرنه چې وبس د ځمکه نه کذالک النشور دا لخوري دل دي د مخلوق الله تا څنګه الله مړ ځمکه جمدې کا دا چې بمړي الله جمدې کوي من کان ذل عزت سوک د عزت لري نو فلله العزت عزت هو الله نو د عبادت د الله نه لابد دا عزت په دې را دي یسدو کلمه طیبو خدای تخیج کریم دی مقام د مقبولیت تا چې لا اله الا الله دې یا نور دې مثال اذکار دي والعمل صالح ارفعو عمل صالح الله پورته کوي او قبلیه او يمكرون سیئات آکسان چې مکر کوي او مکرات سیئات ناکار مکرونه لهم عذاب شدید ادل ندوکی د حدود قیدولو یا د قتلولو یا د وطن بدر کولو دا مکرونه تدبیرونه جوړول وای آت تدبیرونه کوي مکرات سیئات دي د پر عذاب شدید دی او مکر اولایک هو یبور مکر د دې خلقو قتکیږي هغه مکر الله روان کو سفریبونه جوړ کړو ولا رغم من تراب پیدا کې خان په اعتبار د اصل سره سمنتان بیا د نطفه په طریقې معتاد سره بیا ازواجا ترګه جوړه فاطمه انسا حمل ننسی زنانا ولا تدون وذهم الا بالمقب علم د الله سره ومعمر من معمرين ومن شور کوي معمر تا ولا نقم من عمر کمیر او سچ د عمر ددنا دا اجل معلق اجل مبرم ایت اشارت الا فی کتاب لا ثابت په کتاب کې کوم معلق دے کوم مبرم دے مبرم دے ان ذالک الله یسیر دا الله باندې آسان دی مثل بحرانی نه برابر د دریابونه هذا عذب فرات دا خوګ د خالص خوګ شدید العذوبت سائغ شراب آسان تیر کړي او مشروب د دوبد دو هذا ملح اجاج او دا نمکین دی سخت نمکین شدید الملوحت ومن كل تغله من طريا تاسو خو غوخه تازه میان په شور دریاب کوم دی په خوګ کوم دی تستخرجون حلیتن اروبا سیدا جیور زر ملغلری او من الملح دم نمکیننا یا د دوالونا تلبسونها اغوند دی لرا کاله ته جوړوي وتر الفلك فی مواخر ویني بکشته په دیاب کې سیرون کې لتبتغوا تعالت فضل الله تعالی چې رزق دی ولعلکم تشکرون جب تاسو شکر بات د الله ز نعمتونو یولج الليل فی النهار داخلی الله شپه پر ورځ کې روز کوم دی وګد کې شپه لاند کې لږ نار فی الليل دایلی روز په شپه کې روز لاند کې شپه ته وګد کې شپه لاند کې روز ته وګد کې وسخر سمت القمر کې نور سپوږمۍ کل یجری لاجل مسمى هر یو جاری کیږي نیټه مقرر د پاره ذالکم الله ربکم دا الله دې مخاط الله دې رب تاسو دې له الملك خدای در بادشاہی دا والذي تدون من دون تاسو بل الها ما سوا الله نه مالکون من قتمیر دی مالکان د پوستکی د قجوریم ندي قتمیرا کشر د نوات چې دا ډوکی د قجوري د پاسه نری پوستکی ان تدوهم لا اسمو دعاکم کدا دی وبله نو دای نوري دعا تاسو بلنه ولو سمعوا بالفرض کوایوري مستار اجابتم نشي کوله ويوم القيامه يكفر بشرككم امدی کفر کې انکار به کی تاسو په شرک باندې ولا نبک مثل خبیر خبر نه کې مثل خبردار اسوک د الله تعالی دې کنه دا درېمر کو شروع کیږي د دې سوره فاطر نه د دیرو کو ما قبل سره د ربط مناسبت ته کانف ما قبلو عجز المعبودات الباطله ما قبل کی عجزو د معبودان باطلو واونا بیان قدرت الله الباهره دلته د الله د قدرت باهره دا غي بیان نه دا ربط التضاد شه لکه ما قبل کی ذکر د آدم مساواتو
وما بین د بحرینو کې د عدم ما بین د اعما او د بصیر کې نو د ظلمت او د نور کې د احیا او د امواتو کې د ذل او د حرور د دیرو کو خلاصہ كمان ظلمة والنورا والذل والحرورا والأحياء والأموات والأماء والبصير لا يستويان سرنگ لا تیارو او رنا سور او گرمی او جمدی او مړو او بینا او نابینا دوړ برابر ندي كذلك المستفيدين والموردين لا يستويان کوم اعراض کی د قران نه او کوم استفاده د قران نه کوي دا برابر ندي بل تذکیر دی بیام الله بما بعد الموت بل تسلم علیہ السلام تا او بیان د فقر د عبادو دے او بیان د غنا د الله دے چې خدای غنی دے او مخلوق فقیر دے کنه یا ایها الناس اے خلقو انتم الفقراء الى الله تاسو محتاج الله تا په وجود کې په صحت کې په رزق کې په ټولو اشیاء کې خدای ته محتاج دی والله الغنی الحمید خدای غنی دی او حمید ستایل شوی دی یذهبکم دا الله خود کاملت اشارت ته په الله اراده تاسو ببوزي هلاک مو کی ویاتی بخلق جدید راتب پنوی مخلوق سره نور مخلوق په پیدا کی ما ذالک الله بعزیز دا په الله ګران نه ده دا شي کړی دي ډیر هلاک کړی ډیر پیدا کړی ولا تذرواتو بدر اخرى نه باندې هیڅ نفس واجرا اسما وذر د نفس اخرى چې هغه په ځان باندې بار کې غته نخلاصي وان تد مسقله په شرط دی کوبلی یو درن کړي شوی چې پن په باندې درونی الی حملها هغه بوج او بار خپلته د ګنا لا يحمل من شيء دی باندې شیطانی دنه پن بس پکی ولو کان ذا قربا اگر کو دغه مدعو صاحب د خپل ولایوی انما تذون يخشون ربهم بالغیب ته هغه څوک چریږي د ربنا او غایبانه ته منتفعون په دی باندې هم دا خلق دي واقاموا الصلاه منذ دی ومن تزكى كسوزان پاکی من الشرك وغيره من المعاصي د نور گناهونو فانما يتزكى لنفسه د ځان پاکی د ځان د پاره نه فائدہ تراجی دا الى الله المصير او خدای تراجی کې دلدي فيجزي جزاء بول ورکی وما يسل الاعمى والبصير نه برابر اغړون چې کافر دی او بصیر چې مؤمن دی ولا ظلمات ولا نور نه تیری او رڼا چې کفر دی او ایمان دی ولا الذل ولا الحرور او نه برابر سوره او گرمی جنت او دوزخ دام برابر دي احیاء الاموات برجمدی او مړه اسم یشاء الله ورکی جرا دیوشي وما تمن فی القبور نیت هغه چاته چې په قبرونو کې دي دی مشابه کده موتاو سره ځکه دی جواب نور کوي دا نه چې اورینا اوري خدا اوریدو د فائدې نشتا ان انت الا نذیر تنذیر للمجبر ولا المكره نہ مجبری ان مکرہ ان ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا بیشک کمال تعالی په حق سره ورکه من امانت بجانات او نذیر من قبل دوزخ و ان من امت الله خلا فی نذیر یومت مگر بدی کې ترشد يرون کینو و یکذبوک په شرط دی کدي سا تکذیب کوي فلا تحزن مخبکیگا فقد كذب من قبلهم تکذیب کړو آکسان چې په خال دینو د خپل رسولو نفلک بهم اسوه جاءتهم رسول بالبينات دي ته رسول په معجزات واضحه سره او بالزبور فسيفو سره بالكتاب المنير او په کتاب واضح سره فانكروا منها دي ته انکار وکړو ثم اخذت الذين كفروا یو آکسان چې کافرانو فكيف كان نكير څنګه انکار دما واقع موقعه دا په خپل ځای باندې واقع وکړو دا سلورم رکو شروع کیږي د سوره فاتر نه د دې رکو ما قبل سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبل بیان قدرت الله الباهره دلته بیان توحید دی عدالت توحید دی لاظهار قدرت الباهره د پاد اظهار د قدرت باهره دا نه بیان د فرق دی بین العلماء والجهلاء فما بین عالمانو جاهلانو کې کما کې فرق په بین مستفیدینو کې او په ما بین معرضینو کې چې کوم اعراض کوونکو د قران نام د دې رکو خلاصہ كما ان بالماء الواحد تحدث الاشياء المختلفه الاذواق والالوان والخواص یو بدی ای باندې مختلف سيزونه پیدا کیږي خوندونه بدلی
رنگونه بدلی خواص بدلی د هر میوه خپل رنگي خپل خوندي خپل خاصيتي فكذلك باب رحمت الہیت مفتوح دا الله د رحمت دروازه چې دا کلاو دا او تهدف القلوب کیفیات مختلفه پیدا کی دا د باب د رحمت الہی پر روح د دې کیفیات مختلفه وان الخشیه او خشیت د الله نه شان د علماء دی لا یکون اولیاء ولا فلیس الاولیون علماء خدای دوستانی خدای رو بیا دوست دي بعد دلیل توحید ذکر کړي په صورت د انعاماتو کې وان تجارت العاملین بکتاب الله رابحه کم خلق چې تجارت چې عمل کون کې په کتاب دغه تجارت کې دا رابح دي او تجارت مقابلین خاسره چې کوم د دې مقابل منکر دي د تجارت ځانمند دي نو تذکیر به ما بعد الموت او بیان د شکر د مستفیدینو په دخول سره دار سرور ته چې جنت ته او بیان د حزن د موردینو په دخول ته دار سرور ته چې جهنم ده او بیان د تمنی د رجوع دنیا ته او رد د تمنی د رجوع ده دی واپس کې د نشي بیا کوي د دی وایي کنه دی ذکر صلی الله فرمای علم ترت غیر مخاطبہ انزل من السماء ماء اسمان نوبو په شکل د باران فاخرجنا به د التفات شو پس روبا سمون په دې سره ثمرات میوه مختلفا الوانها مختلفون دي ومن الجبال دغرنا جددن بيدن طريقې سپيني با سپينه لار پکې تلي د غټانو وحمر بعد پکې سره لار تلي سره مختلف دي رنگونه دي وغرابي بسود او تکتور غرابي جمع غربوب دا اسود د پارا تاکید را دي اسود غربوب لکه اسود چې کوم دینو ابيض امحق یا اصفر فاقع احمر قانی دارا دي کنه ومن الناس والدواب او بعض د خلق د دواب او الانعام مختلف المختلف دي رنگونه دي او ما شان دي كذلك الامر كذلك امدارنګ په شان د اختلاف د جبالو او د ثمراتو انما شاء الله من عباد العلماء یریږي د الله نه بندگان د الله چې علما دي د خدای نه دي دونکي علما دي چې کوي د خدای د قهر د غضب د عذابونو په اندازه ای پوي دي ان الله عزیز غفور الله صاحب د عزت ته غفور مغفرت کوونکی دی یتون کتاب الله هغه چې کتاب د خدای واقام الصلاه امند دري اداموها مداومت پہ کئی وانفقوا خرج ما رزقناهم ما دی ترزق ور کړی دی او سرن وعلانیتن پټ او ښکارا يرجون تجارت لن تبور دی امید تجارت چا نه قطع کیږي هغه سره چا تجارت مستفیدین د قران نه ليوفيهم اجورهم لام د عاقبت ته پاره چې پرور کی دی الله تعالی اجر دا غي ويزيدهم من فضله زیاته د خپل فضل نور کی د نیکانه ذات ثواب ولور کی انه غفور شکور الله بخون کے اور مجازب شکر دے وہی اوحینا الیکم من الکتاب کما کتاب سے کتاب نہ ہوا الحق دا حق دے مصدقا لما بین یدیہ آگے جامق کے دین دی ان اللہ بعبادی لخبیر بصیر اللہ بنگان پر خبردار دے بصیر بینا دے ثم اورثنا الکتاب الذی نستفینا من عبادنا بیا میراث کی ورکو منگا کتاب کیا قرآن دے اگر چاہتا چما غورکی جو قلوب بعض مقتصد دے عمل اکثر اوقاتو کہ نیکو نیکے زیادتی دی سابق بالخیرات تے اگا دے دخپل علم سرا تعلیم و ارشاد دا دوارا داوم یو دے کی پلوم عامل دے بلتو مال خی پلوم عالم دے بلتیم خی دا درق کلو من حاضر امتی دا ٹھول بدی امتی دی بین لالا پیزن سرا ذالک فضل الکبیر دا دیر لوی فضل دے اگا فضل کم دے جنات عدن جنتون دے اقامت تی یدخلونها داخلی کی بدیتا یحلون فیہا گاندار بی بدے کی من نساویرت کنگلوننا من ذهبین نسروزا والولاد مالغلرنا عدد پا محل من ذهبین بانی عدمی ساویرہ بانی ولباسون فیہا حریر جامع پا دے ریخم پا دنیا نار پارمان دی التا خود تکلیف زہن دے وقال الحمدللہ اللذی وائی دے چه سنا دا اللہ لرا چه منگ نیبوتا غم دا دے خوشحالی دا پا دا دے سرور کے ان ربنا لغفور شکور رب زمون بخون کے دے مجازی بشکر دے
الذي هغه خدای احلنا دار المقامتی منګه کل کو پکور د اقامت کې د فضل خپل نو ثواب د الله فضل له لا مسنا فيها نصب نمو په دې تکلیف او فی لغوب موږ سره ترواله والذین کفروا چې کفر کړی دي لهم نار جهنم الى ارض جهنم دي لا يقضى عليهم دی باندې حکم فیموتو چې بس مړ شي او پارام شي لا يخف ولا يخف عنهم ان تفیق من عذاب د عذاب د دینه كذلك نجي كل كفور جاءكم هر ناشکرتا مسترخون فيها دی بچگی وای په دې جهنم کې یقولون وای بدی ربنا اخرجنا نعمل صالحا الذي كنا نعمل رب موږ باسد دی جهنم نا دنیا ته بیا بوزي عمل کو صالح غیر داغه چې مونږ کړو بد عمل او لم نعمرکم الله ما تعالی عمر نو در کړي ما تذکر فی من تذکر چې پری پری کې پند اخلی غسره شپېتاو یا کال عمر دی وجاکم النذیر تا ته نذیر راغلی نذیر چې کوم دی مبلغ دی پیغمبر دی د دین مبلغ دی او نذیر سپین وختوم دی عمر سے خپل خلافت په دوران کې نوکر بدی مقرر کړو چې روزانه به با تر کور د شان आवाज کوي یا عمر لا تنس موتک وعمل فی الدنیا بقدر مقامک عمر مرګیر نه کی دنیا کې د خپل رتبه مناسب کار کوا تر دې پر جمر ته په خپل مار کې سپین وختو لید نوکر ته ویل لا حاجت تذکیه و انذار کا فان مذکری و منذری قد حصل فی نسب عینی ساده مبد یادولو یو ضرورت پاتې نشو ما ته مذکر د موت منذر د موت دستر کو دوران دی راغه غسده سپین وخته دی مو سفید از کفن عرض پیام پشت خم از قبر سانت سلام سپین وخته سي د کفن پیغام رسی کفن غالبا فینی او ټیټه شاه دا د قبر پیغام رسی د قبر سلام رسی قبر مسنمی هغه چې کوم دینو شای اوختی دیم دغه شینو دام د حالت شینو نو نذیر اسپین وختوم دینو وجاکم النذیر تا ته نذیر نو راغله بلکې راغله فذوقوا نوسک عذاب مال ظالمین من نصیر ظالمان د پاره امداد کوونکې دا پنځم رکو شروع کیږي د سوره فاتر نه د دې رکو مکه سره د اربط مناسبت ته کما قبلو بیان دلائل التوحید بیان عاقبت موحدین او د منکرینو دلته هم دغه څه بیان دی مکه دلائل التوحید د پاره هار د قدرت د الله دلته مې هاتی د علم د الله تعالی دی او بیان د ابطال د شرک دی دا ما قبل سره د دې ربط مناسبت د دې رکو خلاصہ باب رحمت اللہیت مفتوح دروازه د رحمت الہی کولاو دا ان استفدتم من ذلك فلکم تدین مفیده واغستا نو فیده استاسو دا و الا فعلیکم کنین وبال پتاسو دی نا جعل لکم خلافه فی الارض ما خلیفگان پر مکه ګرځولی چې څه کوي کوونو قدرت الله درکړي دی بیان د قدرت د الله باهره او عجز د الہ او باطلو او عجز خلانه کی بل وعده د ظالمانو چې دا بعضو بعضن غرور دا دوکا دا لا حقیقت له دې حقیقت نشته د دې مثال د سراب دی چې په ګمان د وبو کې وبني دا چې د دې باطل وادي دي شیطان وادي دي د بدو پېښوانو وادي دي و تذکر بیام الله او تذکیر په حوادث الله باندې او بیان دی او چې کم دی د شامت د اعمال سیئه او تذکیر به ما بعد الموت پس تمرنا بل دی دی لا ترو بقوتهم پر قوت دی غاوی کیږي نه او دا د دنیا قوت چکم دی د اخر زائل کی دن کې دی دا بلری کیږي کنه او مذمت د تکبر او مذمت د مکر سیئ دی او د دې د انجام او د عاقبت بیان دی ان عام غیب السماوات والارض خدای عالم د کل مغیبات اسمانو د کل مغیبات د مکو دی انه علیم بذات الصدور الله عالم د پرادونو سينو باندې ولی راکم خلاف فی الارض پای تاسو غلیبگان پر لسان مخ خلق لړ تاسو را لې نمبر پستاتو دے فمن کفر کوئی فعلی کو بدواری وبال د کفر دے وجل کافر کفر عند ربهم الا مقتا نزیاتی کوي کافران درا کفر د دی پنځ د ربانی مگر قهر او غصه کافرین کفرهم الا خسارا کافران لا کفر د دی الا خسارا مگر جان او تاوان قل ارایتم تو خبر را کماتا شرکاکم الذین شرکاء استاد کی غدی تدعون من تابع ما سوى الله ارونی ما توخه ما ذا خلقوا من الارض سپیدگی زمکنا بلکہ دا عجزان دی
ام لهم شرکن کنده شرک ده پاس شرکت ده پاس مانو ہے پزمکو کے ام آتے ناہم یا تا تو ورکڑ دیتے ہو کتاب ما دیتے ہو کتاب ورکڑ دے فعلا بینتم من ہو دی پہجد واضحی لدینا ایکو تددی خبر ذکری بل این یعد الظالمون بعدن با الا غرورا وعدن کی ظالمان بعد باسرا الا غرورا مگر دا ٹگنی دا دوکی دا باطل امسکو السماوات والارض ان تزولا دام دا خدای دا قدرت باہرہ بیان دے بے شک اللہ سار کی اسمانونا عظمکی چیزائی لشی دا طول دا خدای پا قدرت تنگی کنی سبینا دا دی دا پارا عماد نشتا دے ولن زالتا بالفرد کے دا زائی لشی ان امسکہما من احد بعدی نشی سارو لدین پیوتن پست اللہ نا بل سو سارو نشتا اسمان بسو تنگی انہو کان حلیما غفورا بے شک اللہ صاحب دا حلم دے او غفور مغفرت کن دے وعصم باللہ جہدہ ایمانہم قضبہ اللہ پا قوسی دا قسمون سرا انجام نذیرن کمنگتا نذیر راغے لیکونن اہدا من احد الامم منگ بیو دیر دیر یود دی امتون یہود و نصاراونا فلما جاہم نذیرن نذیر تراغے نبی علیہ السلام راغے قرآن نازل شو فزادہم ما زادم اللہ نفو دانیوں گا نافرت استکبارن فی قبر نفذ مکہ کے ومکر سیئے او زیاد دلا تدبیر بد ولیہ مکر سیئے او نئی حاطہ کی مکر سیئے تدبیر بد اللہ بہلی اہل فرمانی چاہ کرنا چاہ در پیش فہل ینظرون الا سنت الاولین دی انتظار نہ کی مگر طریقوں دو پخوانو خلقو اغسر من اہلاکہم فلن سنت اللہ تبدیلا پارا طریقے دا اللہ تبدیل دا خدای طریقہ نہ بدلی ولن سنت اللہ تحویلا طریقے دا اللہ دا پارا تحویل ولم یسیرو فی الارض دی سیر پدمکہ کی نکی سیر دا عبرت و دا نصیحت کیف کانا فیندرو دیو گوری کیو عاقبت من قبلین سنگ جان بخال دینو کانو شد من قوتن سخل دینو پا قوت کے فعلکہم اللہ پا کفر علاق دیبا ملاکی ما کان لیو جاہو من شیئن فی سماوات والارض نشتر اللہ چا عجز کی او شیء پاسمان اور پدمکہ کے نظمہ دا خدای کو سوکتے نہ پدما آسمان کشتے انہو کان حلیما قدیرا اللہ صاحب دا علم دے قدیر صاحب دا قدرت دے لا یاخذ اللہ الناس ما کسبوا کہتے انہی سے اللہ پاک خلق پہ دی کم کسب کرے دے دا دی گناہ شامت تو گورے ما ترکا لازم دا نو پدمکہ پشاد ازمکہ او دابا دمرا دا ظلم و دا کفر شامت تے یؤخرہم الی اجل مسمى مخرقی تا نیٹے مقرر پورے فیضا جلہم چراشی نیٹد دی نویجاد یم اللہ بجزاور کی فین لکان بعبدی بصیرہ اللہ پخلب النگانو بانی بینا دے فیجادیہم